د ملا یعقوب له خبرداري وروسته ازبکستان پر افغانستان خپله 80 سلنه برېښنا قطع کړې ده. سلام پوره جزئیات په سوله ټي وي کې راسره وګورئ. د افغانستان برېښنا شرکت وایي چې د ازبکستان له لوري افغانستان ته د صادراتي برېښنا کچه 80 سلنه کمه شوې ده. که څه هم د طالبانو تر کنټرول لاندې د برېښنا شرکت چارواکو د برېښنا کمیدو دلیل تخنیکي ستونزې ګڼلې، خو ځینې شنونکي باور لري چې د برېښنا د دغه کمښت اصلي دلیل ازبکستان ته د طالبانو د دفاع وزیر ملا یعقوب مجاهد وروستۍ ګواښونه دي. ملا یعقوب مجاهد پرون ازبکستان او تاجکستان ته ګواښ وکړ چې افغانستان ته دې هغه لسګونه هلیکاپټرې بیرته وسپاري کومې چې افغان پیلوټانو د جمهوري نظام له سقوط سره د دغو هیوادونو ته لیږدولې دي. یعقوب مجاهد له امریکا او ناټو څخه جمهوري نظام ته د مرستو شویو دغو الوتکو د نه سپارلو په اړه وویل ازبکستان او تاجکستان دې زموږ حوصله نه ازمایي. د یاد هیوادونو چارواکو په رسمي ډول د ملا یعقوب ګواښونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی. ملګرو، دا به زموږ چمتو شوی ویډیو د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ سوله ټي وي چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر بلې ویډیو ښه وخت ولرئ.